اوغت بیان کول مقصود نه غنم صرف دومره بویم چې الحمدلله کم مور ابینن قبر تلاړه داغ مفارقت خود خاندان د پاره دی. اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ د مور د وفات نه بعد د حضرت سترګو نه اوخ کې روان شولې. هر تھانوی رحمت اللہ علیہ ته چا فرمال حضرت ډیر دردونه راغلی ډیر تکالیف راغلی خو ستاسو د سترګو نه اوخ چرته نه ده تلې. صبر ستاسو چې کم دی نو الحمدللہ د ژوند عظیمه سرمایا وا. نن ستاسو د سترګو نه اوخ کې روان شولې د مور په وفات. ملا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ ته جواب کې وفرمایل ول واقعی خبر هم دغه شان ده چې بار روزم څوک راته وی حکیم الامه څوک راته چې کم دی وی شیخ الحدیث څوک راته وی پیری طریقت رهبر شریعت څوک راته وی مفتی اعظم څوک راته وی مفتی صاحب نو څوک ماته نوم ناخلی خو چې کله به د کور نه راووتمه نو د وروسته ناپسې به آواز وشو اشرف علی اشرف علی د اقا آواز پسې ژاړم چې وسته اشرف علی د آواز والے څوک پاتې نه شو چې ماته به آواز کو اشرف علی ودرېږه اشرف علی راشه د اشرف علی د آواز اورېدلو والا هغه آواز به زه وانه اورم اقا آواز مې جړی اقا آواز مې دردی. واقعی خاندان دپاره دا یو عظیم زمون د ټول لپاره داغ مفارقت دی د دعا زی زمون لاړ. خوشحالی په سبانه ده خوشحالی په دی باندې الحمدلله چې پسې پوش دغې غېږې مبارکې هغې عظیم هستۍ مونږ له راکړلې هغه عظیم شخصیات مونږ ته راکړل چې د کومې غېږې دپاره زمونږ د اکابرو ژړا شروع ده. سوال دا کوي الله هغه غېږه مونږ له راکړه چې کومه غېږه به مونږ له امام بخاري راکوي. خدایه هغه غېږه د مور مونږ له راکړه چې کومه غېږه به مونږ له امام ترمیزی راکئی امام مسلم به راکئی. اللہ تعالیٰ آغا غیقہ دا مور مونگ دراکا چکا مغیقہ با مونگلا شیخ الہند محمود الحسن ناکئی قاسم نانو طبیب راکئی. خدا آغا غیقہ را اللہ کا چکا مغیقہ با عطاواللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ راکئی چکا مغیقہ مولانا عبدالحق راکئی کبا غیقہ مولانا یوسف بنوری راکئی مولانا ایوب جان بنوری براکئی دا سی غیقہ راکا اللہ دا اللہ پا ذات قسم دا میں دو آغا غیقی کمی شوی دی د میندو هغه غېږې کمې شوي دي اوس هغه غېږو پسې زمونږ جړا ده. خو الحمدلله د خاندان جهاد مطمئن صاحب نور الله مرقده زما والد گرامی چونکه د دې ځای فاضل ډېر وخت فاضل الحمدلله باباجي صاحب جماعت مسجد د هغې خدماو کې او حضرت ما والد صاحب یو معقوله ما ته اوس هم یاده ده چې مونږ لاړو په دیر کې م چنده وکړله چې په دیر کې م چنده وکړله نو په ټوله چنده کې مونږ ګرځېدو ګرځېدو نو یو نیم سل دوه سوه روپۍ چې کم دی دا زمونږ چنده راوړله. حضرت مطمئن صاحب نور الله مرقده وجعل الجنه مثواه وی دا چنده چې مونږ کله راوړه مونږ دوه طالبانو یو بل ته م کتل چې لکه دا دوه نیم سوه روپۍ به مونږ حضرت مطمئن صاحب ته ورکو څنګه. حضرت مطمئن صاحب ته به څه وایي چې مونږ وګرځېدو یو هفته تاو راتاو شولو ایله دغه دوه نیم سوه روپۍ م راوړې. حضرت مطمئن صاحب جواب بسئ اون خو هیڅ هم رانوړه پکار چې ډېره سرمایه هم راوړی وې ډېر سم چې کم دی راوړی وې نو یې رالو مونږ طالبانو. حضرت مطمئن صاحب نور الله مرقده هغې ته چې کم دی مخامخ کېناستو وی راته وی چې طالبانو چېرته تلي وې مونږ چې حضرت د مدرسې دپاره تلي وو چېرته جی دیر ته تلي وو جی دیر غرونو کې وګرځېدو او چندم لګه راوړې ده د مدرسې دپاره. وی حضرت مطمئن صاحب نور الله مرقده وفرمایل راکئ چې ستاسو دومره ستړې کړې ده خدای دې چې کم دی ستاسو دا ستړې قبوله کړي. فرمایي مونږ چې پیسې راواغستې وی دا پیسې چې م کله راواغستې یو بل تم کتل یو بل تم کتل چې حضرت مطمئن صاحب بس وی چې دومره سفر مو کوم تاسو یې دوه نیم سوه روپۍ راوړې تاسو یې دوه نیم سوه روپۍ راوړې. فرمایي وی حضرت مطمئن صاحب چې کله دا پیسې دې سی واغستلې وی دې ځان سره نیولې وی چې طالبانو خپکې گئے ما پیسې مې نه دي غوښتلې چې تاسو نه زه پیسې غواړم. یو لفظ یې وویل ویل تاسو چې کوم قدمونه اغستی دي قدمونه الله ته قبول شوي دي پیسې نه تاسو چې کوم قدمونه د مدرسې لپاره اغستی دي
په کمزه کې تاسو ګرځیدل کړی دي اقه قدمونه عند الله قبول شوی دي دا قدمونه قیمتي دي او دا قیمت قدمونه برنګ راوړي و چې کله دا بنیاد اخو دې کېدو د دې بنیاد په وخت کې زما والد سے فرمای وی دننه گاڑی چکم دے لاسو کی نیولی وگر زولا نو یو سڑے را گئے اگر ویل حدت دا چی جی دا بنیاد خود دیر زیاد پلن دے دیر زیاد چکم دے نو پلن بنیاد دے تو دیر پلن بنیادی خو دے بنیاد بم لگ نرے خو دے حضرت معتمیم سے نور اللہ مرقد ہوا تو فرمائل چی بچھوڑیا دا چکم دے بنیاد بروانی دا ببرخی جی دا بنیاد برنگ راوڑی دا ببرخی جی نن وڑو کہہ رہے سبا و پریبا نورم آبادی فرمائی آگا ورز کہ من حیرانو سجی کم دے دا اسباب محیات امرنو حضرات و علماء اکرامو اگا سوچ قلندر ہر چی گوید دید گوید قلندر ہر چی گوید دید گوید گویا آگا قلندرانا انداز بانے در مدرسی آبادی کرے آپ قلندرانا انداز بانے دیتا دعا گانی کرے آپ قلندرانا انداز بانے الحمدللہ دا لوی عظیم سرمایہ مو تپرے خو دے نزب داوے ہم چی الحمدللہ دے خاندان آگا مور ابائی مونتا الحمدللہ آگا شخصیات راک لل چی الحمدللہ دا غی پشن دبانے دا قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صدا دا الحمدللہ زبیم الحمدللہ مورا بیرا نجودہ شولا و انشاءاللہ تعالی دا تمام سچی دی دا تمام سچی دی نن باغی تا قبر کے دے سکون و آرام ملاوی قبر کے با انشاءاللہ غیتا جی کم دے مین و محبت دے ملاوی پا قبر کے با انشاءاللہ تعالی دا برکات غیتا جی کم دے ملاوی